غواړی چې پرمختګ وکړي او که غواړی چې د نورو سره فرق ولري، نو په آرام چاپیریال، منظم سیستم او د مجهز تدریسي بهیر څخه برخمن ځای کې زده کړه وکړي. بینوا د لوړو زده کړو موسسه د ښه چاپیریال په درلودلو سره په لوی کندهار کې خدمات وړاندې کوي. بینوا د لوړو زده کړو موسسه د لوړو زده کړو په برخه کې د دوو پوهنځیو کمپیوټر ساینس او انجینرۍ په درلودلو سره په ښه کیفیت، عالي مدیریت، په منظمو ټولګیو کې او عملي ډول سره د مجربو استادانو لخوا تدریسي بهیر لري. زه د خپل ژوند ښه راتلونکی د بینوا د لوړو زده کړو په موسسه کې وینم. تاسو یې هم انتخاب کړئ او خپل راتلونکی روښانه کړئ. بینوا د راتلونکو مشرانو کور.